السلام عليكم كنارو كاتون كوميد ان ستوب لو جوري استي مرغر بدن ويدو كي بزاتا سوي ما سي بيغا با اي بي ال كي سي كوما لوبا دي غوجرات او دي مومباي ما بين كي تر سر سي ولا سي با اغا لوبا كي رشيد خان نها ويران زم كدي ول دغا لوبا كي كتا سو پام كدي رشيد خان دوش پگيزي و هلي سي هليكوپټر شاتوني و هلي ول دغا شات په حق لبان بیا دي هندستان په خواني لو قاړو سي وي دي او مهندر سنگ دوني بیا دي رشيد خان په حق لبان بیا سي وي دي کو غواړي تاسو ځان ونه خبر کین ویډیو تر اخره پر وګورئ په هر سبا تاسو پوسي تو که تاسو هم د رشید خان مینوال یاستئ دغه ویډیو هم در سره اتمن لایکئ او لاندې په کمنټ کې رشید خان زنده باد در سره ولیکئ. دغلته به زه تاسو ووایم هسې بیګا ممبئی انډینس کومه لوبه ترسره سوې ول. هغلته رشید خان ورته څلور لوبغاړي موټ کړي ول په بولنګ کې او بیټنګ کې نهه ویرنزه کړي ول. څه پکې لس غټې شپږیزې وهلې ولې. هغلته دوه ول که درې شپږیزې رشید خان هلیکوپټر شاټ باندې وهلې ولې. دغلته خو اول ټوم موډي وایسي ما د سې مهندر سنگ دونی نو وروسته یو بل د سې لوبغاړی سې وګورم سې هلیکوپټر شاټ یې ښه وهلی ده هغه رشید خان ده. بل به زه تاسو ووایم هسې د هندوستان یو بل اکاش چوپړه هم ده هغه هم رشید خان دغه شاټ په هکله باندې بیا داسې ویلي دي چې مهندر سنگ دونی شاټ وهل یو قسمه خوند کوي او د رشید خان شاټ وهل بیا بل قسمه خوند کوي. او بیا خو د رشید خان سې افغانستان نه راغلی او داسې شاټونه وهي چې مهندر سنگ دونی نه وروسته بل داسې یعنی دومره ښه شاټ وهونکی پیدا نه سو چې مهندر سنگ دونی غوندې شاټ وهي. اوس راځه ما د مهندر سنگ دونی بیا رشید خان په هکله باندې داسې ویلي دي چې ډېر زیات داسې لوبغاړي راغلل او کوششونه یې ډېر زیات وکړل چې هلیکوپټر شاټ وهي چې په هغه کې ټول نه زیات ښه شاټ چې هلیکوپټر شاټ وهلی ده هغه رشید خان وهلی ده چې خپل هم دغه شاټ چې کله رشید خان وهي ماته هم ډېر زیات خوند راکوي. مهندر سنگ دونی د هندوستان هغه لوبغاړی ده چې دغه هلیکوپټر شاټ یې ایجاد کړی ده. مطلب مهندر سنگ دونی دغه هلیکوپټر شاټ راباسلی ده. ډېر داسې لوبغاړي راغله چې ډېر زیات کوششونه یې وکړل خو شاټ وهلو کې کامیابه نه شول. مهندر سنگ دونی نه وروسته د افغانستان رشید خان داسې هلیکوپټر شاټ ټول نه ښه طریقه باندې وهي. تاسو د دې په حق باندې څه نظر لرئ؟ خپل نظر هم لاندې ما سره په کمنټ کې شریکولی سئ. دغه فیسبوک پیج هم در سره فالو کولی سئ او یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کولی سئ. نور ښه وخت ولرئ. الله پامان.